راځئ چې چینی ژبه زده کړو. وشه لاو شر زه استاد یم. چیا چی یی الف بیا په زبر او دی اولنې چی ته زیر دی چی یی بیا یی او الف چیا کوم د چې مونږ په انګلیش کې هوم وایو او په اردو کې ورته مونږ ګر وایو او په پښتو کې مونږ دې ته کور وایو. د شمال ریډیو نه د هفتې په شپه 9 بجې په 98.6 FM او په شمال یوټیوب باندې تاسو کال هم شئ کولی په 0942 222 433 لینک جیو سا آر سا سان سان. تاسو الی د بابا هغه د الی پلار دی. تاسو تایپو هغه ډاکټر دی. نی هاو چې دغه معنی د هیلو. वो मेरा अच्छा दोस्त है ताशा उद्दा हाउ पिगनू نی هاو هلو زئی جان د الله پامان. اورېدل یې مه هېروئ د خپل کوربا شاه خالد سره. تا جهان ستړی مشئ وخت مو په خیر. ګرانو کتونکو شاه خالد تاسو ته په چینی ژبې پروګرام کې هرکلی وایي او نن به تاسو ته زه د چاینیز الفابیټس وایم کوم چې په 3 پارټس کې دا تقسیم کړی شوي دي. 21 دا انیشیل دی او 34 دا فاینلز دي او دیو سره چې بیا ټونز دغه جمع کې نو نه جوړیږي. ټوټل 714 ورډز دینه ټوټل جوړیږي. اوس په 3 پارټه کې دا تقسیم کړل شوي دي انیشیل فاینلز او بیا ټونز. دا 3 ونه چې راټول شي لکه انیشیل فاینل او ټونز راټول شي نو دیونه بیا څه کیږي یو پینین ورډ جوړیږي. یو پینین ورډ دینه جوړیږي. په دې باندې تاسو ته په یو ټکی باندې تاسو زه حل کوم. لکه مثال په تور باندې موږ په اولنی پروګرامونو کې ویلو نی هاو. اوس په دې باندې موږ دا فارمولا اپلای کوو چې څنګه په دې کې انیشیل کم دي فاینلز پکې کم دي او په دې کې ټونز کم دي. نو نی هاو دا زموږ سره یو ټکی دی. اولنی ټکی په دې کې څه شی دی نی دی لکه ان آی دی کنه او ایچ ای او نی هاو. نو اولنی څه شی دی ان دی زموږ سره. دا ان په دې کې څه شی دی دا فرست ورډ دی. نو فرست ورډ از انیشیل. دا زموږ سره انیشیل شو. بیا ان آی دی نو په ان پسې آی شو. دا آی څه شی دی دا فاینل شو. ان آی دا دویم ورډ شو نو دا فاینل. ان انیشیل او آی فاینل. اوس په دې آی باندې تاسو یو ورکوټې ټون ګورئ چې داسې بره پې یو ټون پې لګېدلی دی. دا ټون څه شی دی دا د دې دریم د دې ورډ یو جملې را برابره کړې ده. نو 3 شو په نی هاو کې لکه ان انیشیل او آی فاینل او په دې آی باندې یو ټون لګېدلی دې ته وایي ټون. نو دا 3 ونه چې کله راټول شي نو بیا د دې نه څه شی جوړ شي یو فینین د دې نه جوړ شي. پینین ورډ د دې نه جوړ شي لکه نی هاو. ټیک شوله. نو په نی کې دا 3 ونه یو پکې انیشیل فاینل او بیا پکې ټون شو. اوس راځو چې کم انیشیل دی په دې باندې خبره اترې کوو چې کم انیشیل دی کم نه دي. اولنې زمونږ سره دی په انګلیش کې مونږه تبدا بی ښکاري بی خو دا اصل کې دی فو تاسو ته ښکاري 3 ټکو والا فی او په دې باندې پیش دی بیا وو دی او دویم ورسره هم مونږ وو کلی دی فو. لکه مونږ کو پروناونس کوو که نه نو دا د پی په شان ته مونږ پروناونس کولی شو. 3 ټکو والا فی لکه پېښور والا چې کومه فی ده د دې په شان ته به دا مونږ پروناونس کوو. بی به نه وو دلته مونږ په چاینیز کې. اصل کې خو انګلیش کې دا د بی په شان ښکاري خو دا دی اصل کې فو. بیا زمونږ سره دی پی ابیو دا پی دی. په دې کې یو ټکی بس دې کې سیوا کېږي لکه هغه دی فو. دې کې به سره هې سیوا کېږي فو لکه فی 3 ټکو والا فی پیش او بیا به څه شی دی دې کې بیا هې ده 2 سترګې هې او بیا وو فو لکه موږ کو پروناونس کوو دا په اردو کې نو
د درې ټکو والا فی او د هی په شانته هو هو ټیک شو کنه. بیا بل ټکی دی ام. په انګلیش کې خو مونږ ته ام ښکاري خو دا مونږ په چاینیز کې پروناونس کوو مو مو لکه میم دی په دې باندې پیش دی او بیا واو دی. دا دویم مو زمونږ دې لپاره کوو چې دا ټکی لږ اوږد دی مو مو ټیک شو کنه. کو پروناونس کوو مونږ نه د میم په شانته لکه څنګه چې مونږ میم وایو هغه شانته پروناونس کولی شو خو داسې نه چې تاسو جسټ میم ووایئ بیا خو میم شو میم نه دی یوازې خو د میم د ټکي په شان مونږ پروناونس کولی شو مو میم ام چې مونږ وایو که نو مو دا څلور واړه ټکي چې مونږ کوم وویل نو دا یو شانته پروناونس کېږي د دې پروناونسیشن یو شانته دی. بیا دی زمونږ سره ډي نو دا مونږ ته ډي ښکاري خو دا به مونږ پروناونس کوو ثا ثا تی دا او دې باندې زبر دی او بیا عین دی ټیک شو که نو. اوس که دا مونږ پروناونس کوو نو د تی په شانته مونږ دا پروناونس کولی شو لکه ثا ثا ټیک شوله. بیا بل دی ټي ټي مونږ ته په انګلیش کې ښکاري خو په دې کې به مونږ لکه څنګه چې هغه کې وختي مونږ یوه هی سیوا کړې وه دغه شان به دې سره یوه هی مونږ سیوا کوو ثا تا ټیک شو که نه. لکه تی ده دوه سترګې هی ده او بیا عین دی په دې تی باندې زبر دی. که مونږ پروناونس کولو نو د تی او د هی په شانته مونږ دا پروناونس کولی شو. ټي به مونږ څنګه پروناونس کوو تا تا هی پکې ده. بیا دی زمونږ سره ان ان په اوس مونږ څنګه پروناونس کوو نا نا نون او دې باندې زبر دی او عین نا ټیک شوله. او که دا مونږ پروناونس کوو نو د نون په شانته دا مونږ پروناونس کولی شو جسټ ان نه تاسو ته ما مخکې وویل که نه بیا خو نون شو نه لکه مونږ باید داسې پروناونس کوو ښه. بیا دی زمونږ سره ال ال نو ال به مونږ په چاینیز کې څنګه پروناونس کوو دا انیشل ټکي دي لا لا ټیک شو که نه. لام دی او په دې باندې زبر دی او بیا عین لا لا لکه د لام په شانته مونږ دا پروناونس کولی شو. بیا دا څلور ټکي چې کوم نو دا پروناونسیشن د دې یو شان دی قریبا یو شانته دی که نه. بیا دی زد اچ زد اچ دا به مونږ اوس څنګه پروناونس کوو چر چر چی ده او ری ده خو دې ری ته څه شی دی زیر دی چر نو که مونږ یې پروناونس کوو نو د چی په شانته مونږ دا لکه چی چې مونږ څنګه وایو دغه شانته پروناونسیشن کولی شو چر. بیا دی سی اچ هغه زد اچ دا دی سی اچ نو په دې کې هغه هی په دې کې سیوا شوله چر چر ټیک شو که نه. لکه چی ده دوه سترګو والا هی ده او بیا ری ده خو دې ته هم زیر دی چر چر ټیک شو که نه. نو او دا مونږ پروناونسیشن به څنګه وایو لکه د چی ده او هی ده چر زیر دی ورته دا به مونږ دغه شانته پروناونس کوو. بیا دی زمونږ سره اس اچ اس اچ به مونږ څنګه پروناونس کوو شر شر لکه مونږ څنګه عام شیر وایو که نه شر شین دی او ری ده خو دې ری ته څه شی دی زیر دی ورته ټیک شو. تاسو ته په سکرین باندې ښکاري شر شر دا مونږ د شین په شانته پروناونس کولی شو. بیا دی زمونږ سره آر آر سمپل د ری په شانته مونږ پروناونس کولی شو ری ده صحیح ده که نه خو زیر دی ورته ټیک شو ری ده او جسټ د آر په شانته مونږ د ری په شانته دا مونږ پروناونس کولی شو. د دې نه بعد بیا جی دی زمونږ سره په انګلیش کې مونږ جی وایو خو دا به مونږ جی نه پروناونس کوو لکه ک ک
کاف دې باندې زبر او عین ک ټیک شوله کله نا کله دا مونږ ته ګ ښکاري ګ دواړه ټیک دي ک ګ لکه کاف او ګاپ دا مونږ چې پرونس کوو نو کاف او ګاپ په شان ده دا مونږه پرونس کولی شو جی بیا دی کې نو کې به مونږ څنګه پرونس کوو دې کې به هې سیوا شي لکه هغه و ک صحیح جی دا دی اوس کې دی نو دې کې به هې سیوا شي ک کاف زبر او بیا هې ده دوستر کې هې او عین دی ک صحیح کاف او هې او بیا عین داسې به مونږ دا پروناونس کوو بیا دی زمونږ سره اچ به مونږ څنګه پروناونس کوو نو دا دی هې ده او عین دی ټیک شوله دا مونږ کو پروناونس کوو نو مونږ د هې په شانته دا پروناونس کولی شو خو کله دا د خ په شانته هم ښکاري لکه ه او خ ټیک شول تاسو به وایو چې د خې په شان څنګه ښکاري لکه موږ وایو چې نی هاو نو هې شوه که نه هاو نی هاو خو کله نا کله چاینیز داسې م وایي نی خاو ټیک شوه که نه نو نی هاو او نی خاو کله کله به تاسو ته دا خې ښکاري دغسې تاسو پروناونس کولی شئ بیا دی جې به موږ جسټ جې نه وایو جې په شان دا موږ نه شو پروناونس کولی شو دا د چې اواز ورکوي لکه چی چې شول او بیا ورته زیر دی چی نو دا موږ د چی په شانته پروناونس کولی شو بیا دی کیو به موږ څنګه پروناونس کوو دا چی هی پکې سیوا شوله چې ټیک شوله او هی او بیا یی خو د یی ته زیر دی چی ټیک شوله تاسو ته پر سکرین باندې ښکاري بیا دی ایکس به مونږه ایکس نه پروناونس کوو په چاینیز کې دا مونږه شي ټیک شوه که نه لکه شین دی یی ده او بیا ورته زیر دی شي نو د شین په شانته دا مونږه پروناونس کولی شو بیا دی زیډ دا ډېر زیات ګران ټکی دی زیډ به مونږ څنګه پروناونس کوو تز لکه تی ده او زی ده تز د تی او د زی په شان مونږ پروناونس کولی شو لکه مثال ته یارډز YARDS یارډز دا ډي اس چې کوم ساوندز راځي که نه دا د دې دواړو میکس دی ټیک شو که نه تز ټیک شوله نو یارډز دا ډي اس لاست کې دغه پروننسیشن دغه شان کولی شي بیا دی سی تی هې سین عین په دې تی باندې زبر دی تھرست لکه موږ وایو کیټس دا لاست کې ټي اس چې کوم راځي دغه شان تاسو پروناونس کولی شئ بیا دی اس نو اس به موږ پروناونس کوو سا ټیک شوله په سین باندې زبر دی سا دا خو زه تاسو ته داسې په زبر زیر که نه ویم البته چاینیز نه چې تاسو کله اورئ که نه نو هغه یې داسې نه وایي هغه ډېر لکه عام زمونږ چې څنګه ژبه د پښتو موږ څنګه وایو یو بل ژبې والا سړی پښتو وایي نو ښکارې پته لګي که نه نو دغه شانته زه تاسو ته په زبر زیر او پیش باندې دا ویم نو که تاسو چاینیز نه اورئ بیا وایي چېرې دا خو ډېر بدل به موږ ته ویل خو دا زه تاسو ته کتابي چې څنګه لیکلی کېږي البته آی هیو نو بک د دې څه بک نشته دی داسې په اردو کې چې په هغه کې لیکلی شوي هغه جسټ چاینیز ده جسټ چاینیز خو
چې زه تاسو ته څنګه پروننسیشن کوم همدغه شانته تاسو دا ځان سره یادوئ او زه درته بیرته لیکم هم دا و چاینیز انیشیل پر روانو ویډیو کې به مونږه چاینیز فاینل وایو ټیک شوله که نه نو چاینیز انیشیل تاسو یاد کړه د چینی ژبې پروګرام تاسو واورېدو ننني پروګرام کې مونږه چاینیز انیشیل وویل چاینیز چې کوم انیشیل دي څنګه چې تاسو ته ما وویل 21 دا انیشیل دي او 34 دا فاینلز دي او د دې سره چې جمع کې بیا ټونز دا 714 دي پر روانه ویډیو کې به مونږه فاینل وایو چې فاینل څنګه دي په څه طریقه ویلی کېږي هغه پروننسیشن څنګه دی ساوند څنګه ویلی کېږي پر روانه ویډیو کې به مونږه فاینلز وایو نو ډېره زیاته مننه امید لرم تاسو به ترې زده کړه کړي د یو بل پروګرامه پورې شاه خالد ته ورکړئ اجازت ښه شپه ښه ورځ د الله په امان زچیان راځئ چې چینی ژبه زده کړو و شعر لاو شعر زه استاد یم چیا چی یی الف بیا په زبر او دی اولنې چی ته زیر دی چی یی بیا یی او الف چیا کوم ته چې مونږ په انګلیش کې هوم وایو او په اردو کې ورته مونږ ګر وایو او په پښتو کې مونږ دې ته کور وایو د شمال ریډیو نه د هفتې په شپه 9 بجې 95.6 FM او په شمال یوټیوب باندې تاسو کال هم شئ کولی په 0942 222 433 لینک جیو سا آر سا سان سان تاسو علي د بابا هغه د علي پلار دی تاسو تایپو هغه ډاکټر دی نی هاو چې دغې معنی د هیلو वो मेरा अच्छा दोस्त है ताशा उद्दा हाउ पिगलू نی هاو هلو زی جان د الله په امان اورېدل یې مه هېروئ د خپل کوربه شاه خالد سره اچھا